السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په کمپیوټر مایکروسافټ پروګرام کې څنګه کولی شو بارکوډ جوړ کړو، کوم چې په لینک کې کارولی شي، په ټکس کې کارولی شي، لمبر کې کارولی شي. هغه که تاسو پر یو لینک باندې کاروئ، پر یو باندې جوړوئ، نو یوازې دلته په لینک باندې بیا پکې ور واچوئ. که د یوټیوب لینک کې، د فیسبوک لینک کې، که لمبر یې، که یو پیام یې، میسج پکې کارولی شي. نو موږ دلته په کمپیوټر کې په اسانه طریقه په ورډ باندې پروګرام کې جوړولی شو. په ایکسل کې هم جوړېږي، خو هغه بیا په خپله ویډیو کې وکاروم. دا زه دلته یې جوړوم. نو زه کنټرول F9 به ووایي. کنټرول F9 چې دی ولته به خپله یوه خانه جوړه شي. په دې کې به ولیکئ ډیس پلای بارکوډ چې دی وکړو، بیا به ډبل کوټیشن ورکړي. ډبل کوټیشن نه بعد به هغه لینک پکې وکاروئ، کوم لینک چې کاروئ. نو زه مخکې نه ما کاپي کړی د یوټیوب لینک، هغه به زه پکې وکاروم، خپل لینک به پکې واچوم. دلته ویډیو پکې راغله. ما مخکې نه ویډیو کاپي کړې، دا خراب شو. ګوره ویډیو هم پکې راخیستل کېږي، کومه ویډیو چې ته پکې راخلې ویډیو هم پکې داخلېږي، لینک، عکس، هر څه پکې کارولی شي. نو مخکې نه ما یو دانه کارولی، نو زه به دا لینک بېرته پکې وکاروم. ګوره لینک پکې وکاروم. نو بیا به ډبل کوټیشن وایي. ډبل کوټیشن نه بعد به ولیکې QR چې دی ووایي، بیا به دا وکاروئ. بیا به QR ووایي، QR3 چې دی ووایي. بیا به کنټرول بېرته چې F9 ووایي، ډایرکټ اتوماتیک جوړوي. ګوره زه F9 وایم، اتوماتیک جوړ کړم. او که چېرته F9 بېرته داسې کلیک پرې وکړئ، رایټ کلیک وکړئ، فیلډ کوډز باندې سلټ، دلته چې کلیک وکړئ بېرته ختموي. بیا کلیک پرې وکړه، نو دلته دې کلیک پرې وکړو، بېرته دې هماغه ځای ته ورسوي. ټاګل فیلډ کوډز بېرته یې هماغه ته جوړوي. بیا راځو کمپیوټر ته. کمپیوټر زه اوس ګوره دا خپل سکن راړوم دی، نو دې چې دا سره کوم ته کار کوي. بیا سکن کېږي څنګه؟ زه ځم کمپیوټر ته، د برنامې ته به لاړ شم. ګوره لاړ به شي سکن ته. زه ځم سکن ته. ګوره سکن ته لاړلم. زه به دلته په دې باندې دلته کلیک یې نه کړو، ښکاره یې نه کړو، خو بیا هم زه تاسو دلته ښیم. ګوره دلته ما کلیک مې ورکړ، اوپن ان براوزر. څنګه چې براوز باندې کلیک وکړي، اتومات به دې هماغه ځای ته بوځي کوم ځای چې تا جوړ کړی دی. یا دې پکې ویډیو اچولی، ویډیو به هم دلته ته پلی کړي. عکس دې پلی راړولی، عکس به هم درته پلی کړي. دا زما یوټیوب چینل شو، او یوټیوب چینل داسې نورو ویډیوګانو لپاره دا یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. نو د شارټ ویډیوګانو کې انګلیش ویډیوګانې دي، او داسې مخفي سکل کمپیوټر کوډونه، نور شیان داسې ویډیوګانو کې به درته کاروم انشاءالله. د کمنټ پر ویډیو